مهربانی زور مهربانی دیرمی مهربانی مهربانی کن مهربانی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم شرنا وخر اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د پښتونخوا وطن د ډیری غیرتی او غریالۍ خاورې د جنوبي پښتونخوا د مرکزي ښار کوټې په دې ګراوند کې راغونډ شوو د لر او بر افغان ډیرو ښاغلو ښازلمیو د جمعیت علما اسلام او پښتونخوا ملي پارټۍ همتګرو ملګرو تر ټولو دمخه زه د ځان له طرفه د خپلې پارټۍ له طرفه د خپلې پارټۍ د هر ملګري له طرفه د هر خیرخوا له طرفه د ګران ورور ملګري د جمعیت علما اسلام مشر مولانا فضل الرحمن د زړه له کومې شکریا ادا کوم چې دوی د خپل ټولو مصروفیاتو باوجود دې دغه ته راغلل. نن دلته په دې جلسه کې د الله پاک په ګواهۍ د دې ټول پښتون ولس په ناسته مولانا فضل الرحمن صاحب پښتونخوا ملي هم پاکۍ چې تا ته کوم لاس درکړی دی د خیر لپاره د ازادۍ لپاره د وطن ته د لوړو سپرو ورکولو لپاره او د جابرانو سره د مجادلې او مبارزې لپاره دا خدای پر موږ ګواه دی دا ولس پر موږ ګواه دی زموږ د خوا به دا مرګري تر مرګي الله پاک دې د بد نظره ساتي الله پاک دې د بد نظره ساتي ته یې هم وروڼو څه سپرني مسپرني دود کوي پر خلکو دا پر خلکو دا ناسته ډیره بوجه ده دا ناسته د جمعیت علما اسلام د پښتونخوا ملي امن پارټۍ نزدېکت دا پر هغو قوتونو ډیره بوجه ده چې یو پښتانه وطن ته و افغان وطن ته غارې جوړې کړي دي ارادې ورته جوړې کړي دي. زه وخت نه قضا کوم زه د مولانا صاحب فضل الرحمن د تقریر خوند نه خرابوم عثمان ډېر په دغه وغږېدی نواب صاحب مصطفی خان غټې غټې نکتې چې ما ته د یو پښتون کارکون په حیثیت په ذهن کې دي تاسو مخ ته ږدم د مولانا فضل الرحمن مخ کې ږدم بیا به پر جرګه کېږو علاج به یې راباس. عزیزانو زه راخواس کوم موږ اوس دلته نارې وهو نعره تکبیر الله اکبر دا ډیره ښه خبره خو زه خواست کوم د جمعیت علما اسلام کارکنانو سه د پښتونخوا ملي امن پارټۍ کارکنانو سه چې موږ به په صحیح معنا خپل بچیان خپل ځانونه داسې جوړوو چې واقعي هم موږ د الله د زور ماتې وه هیڅ زور به نه منو هیڅ زور به نه منو. نارې خو څه خوند کوي الله اکبر ډېره ښه ده لیکن دا د پکار دا دی چې موږ د خپل خدای سره واده وکړو د خپل ځان سره واده وکړو فضل الرحمن صاحب زموږ د پارټۍ د رهبرانو سره واده وکړو چې انشاءالله الرحمن د پښتونخوا وطن دا بچي به په دې دنیا کې یو طاقت مني یو قوت به مني هغه الله پاک په اخلاص به وایي چې الله اکبر او هسې مجزانو د ښاغلي سړي سر د ښاغلي مسلمان سر د ښاغلي افغان سر باید چې پر دوه ځای ټیټ یو چې دی الله پاک د پر عبادت ولاړ او بل چې دی د بس پر تخته پروت بل دی چې سر ټیټ شو ملا دې ماته شي لوره دې خارم شي نو موټه دې خارم دغسې به موږ د خپل کام جوړوو. مولانا صاحب فضل الرحمن زه دا قول کوم خلک خبرې کوي
مولا الله صاحب لك رضا ما ماتش هو ويل كي خان الشهيد وفلاني محترم مولا الله صاحب تو ويل كي ده خداي ده شريط في مخ كي زنه مولا دا چاوراني دا ظالمان مولا زتا تا پشتو دکو مولا الله صاحب دا پشتانه حقوق گرده وارو اسو دا غلو بغوزو دا پشتانه حقوق دا دنا وطن لامونی ونه سر عباسینا دا دو پر نعمتونو د دوه واخ جوړول په دې کې موږ د چا سره نه بندېږو مولانا صاحب هغه شریعت د قرآني هغه شریعت چې محمد صلی الله علیه وسلم غوښت چې په هغه کې به هر ښځې ستا حق کي هر مظلوم ته به حق کي هر وخت یې راوایې هر وخت یې راولالې دا د پښتانه حقوق او شریعت و یوه کاسه ته واچو په هر چا چې هغه ښځې وغرځه کاک جن جوړه یې زموږ قبول دی کې جن جوړه یې زموږ قبول ده ډوډۍ جن جوړه یې زموږ قبول ده بېشلو جن جوړه یې زموږ قبول ده روغامي جن جوړه یې زموږ قبول ده دا زموږ وطن دلته زموږ خپلواک اختیار نظام شرعي قرآني موږ ته سره واده هر وخت یې څوک راوړ پر دې بنده نه شته نه موږ د چا سره بندېږو اوس به لاسه ورکړی وي یو د بل کمۍ به یو بل ته به ګوته کوو یو بل ته به زده کړه کوو یو بل ته به ښوونه کوو یوه خبره زه بېرېدلی یم نه بېرېدلی یم زما دا شک دی چې خلک مانا جهان هم او دلته د مشر اوسېدونکي قومونه چې دي پنجابی ورور سندی ورور سرایکی ورور بلوچ ورور زموږ و غمونو ته په هغه نظر نه ګوري څلوېښت کاله کېږي چې آدم علیه السلام الله جوړ کړی دی چې آدم علیه السلام خدای تخلیق کړی دی بیا انسان جګړه زده کړې ده جنګ یې زده کړی دی دومره لوی د دوزخي وسلو جنګ څلوېښت کاله یو چمبم نه دی استعمال شوی نور د دنیا هر بم استعمال شو دومره کوچنی افغان څلوېښت کاله جنګ او زموږ په دې د وینو په لامبو کې په دې کې د جهان هر چا برخه واخیسته عیسائی یهودی خدای منونکی خدای نه منونکی مسلمان هر چا هر ملت سوای له کتب شمالی سکیم ورته وایي که څه ورته وایي د سکیمو ماسیوا په افغان وطن کې هر چا زموږ په وینو لاس سره دي نن هم اقوام متحده نن هم د اقوام متحده سکیورټي کونسل پرنګی انګریز چین امریکان او روس دا ګردو په دې وطن کې وینې توی کړې دي دې ګردو موږ ته وسلې را کړې دي اوس یې هم را کوي دا ټول موږ ته وسلې را کوي موږ سره وژني وروره زموږ د نسل کشي زموږ د بیې ختلو زموږ د کام د بربادۍ ارادې دي په جهان کې وجه یې دا ده چې افغان وطن لامونی ولې سره باسینه بیا دلته چیرې چې خیبر پښتونخوا ده زموږ قبایلي علاقه ده دا د دنیا جهان د نعمتونو ډکه ده په سوره رحمان کې چې رب العالمین کم نعمتونه پیدا کړي دي هغه زما او ستا په دې وطن کې ستا و دې ته خلکو اراده کړې ده او اراده یې دا کړې ده چې دا کام سره وجنګوه دا کام په بدي سره اخته کړه پر دې به ته قابض یې والله که ستا پلاره ته پر قابض یې هڅه اسمانه نړېږي که دنیا را سره جوړوئ موږ خاص کوو مهرباني نارېمه وایي زه یې نارېمه که دنیا را سره جوړوئ دي ځانو موږ پښتانه موږ پښتونخوا ملي یو پاشۍ موږ جمعیت یو علما اسلام موږ د دنیا کې کفر موږ را کوي کې اسلام را کوي موږ خیرات خواره نه یو موږ د چا خیرات نه غواړو که څوک زکات را کوي موږ د چا زکات نه غواړو ځان ته دې ورکي موږ تش دا وایو چې الله پاک زموږ په خاوره کې کم نعمتونه پیدا کړي دي او نه کوم چې مولانا فضل الرحمن صاحب وویل د هغې د ساتنې دپاره چې په زرګونو کلونو زموږ پلار و نیکه کومې قربانۍ کړي دي موږ تش پر خپل وطن باندې د خپل ولس اختیار غواړو د قرآن پروي غواړو اقوام متحده د قانون لاندې غواړو پنجابی د پنجابی وطن د خدای سره درکې د ده مبارک شي
د سندي وطن سندي وطن د خدای جنت الفردوس کې سندي ته مبارک، د بلوڅ وطن د خدای د جواهر ډک کې بلوڅ مبارک، د سراکي وطن ته د خدای پاک د بله ځای نعمتونه ورکړي دته مبارک. لیکن چې زما په وطن کې دي، الله پاک را کړی دي، زما پلار نیکه 15,000 کاله پر دې سرونه شندلي دي، د دې مالک د خدای قرآن په رڼا کې هم زما قام دی، زما ولس دی. ورونو، دلته په خیبر پښتونخوا کې په وزیرستان کې دا مړي وسو، دا بده وسوه، په زرګونو انسانان مړي دي، په زرګونو. هلکه چچن چا پېژندل، ازبک چا پېژندل، تاجک چا پېژندل، تا راوستل، تا راوستل، ماته دې وویل زه جهاد کوم په افغانستان کې، تا راوستل، ودې ساتل، بیا دې پر ما رانبار کړ، زه دې په بې عزته کړم، اوس هغه پښتون دهشتګر چې زه په افغانستان کې خپل ورور وژنم، ته وا ته داسې یې لکه د خلفای راشده پلانۍ صحابي، او چې دلته حق غواړم ته وا ته دهشتګر دي. زه دهشتګر نه یم، زه خدای منم، رسول منم، د خدای خیری کتاب منم، او پر دې دنیا کې د هر انسان سره وروري غواړم، لیکن خپل وطن د خپل وطن پر نعمتو باندې د خپل بچیانو حق غواړم. چې ځانو موږ په کار ده، دا خبره زه د ملګرو بې اجازته کوم، د فضل الرحمن صاحب بې اجازته یې کوم، موږ په کار ده چې امریکې ته هم ووایو، چین ته هم ووایو، روس ته هم ووایو، جاپان ته هم ووایو چې زما د وطن نعمتونه چې خدای پاک را کړي دي، که پټرول دی، که ګیس دی، که خزانې دي، که سره زر دي، که سپین زر دي، دا به د دې غلا حکومت په مایدو دلته به نه راځي، که رالی په خدای خو به ته کړنګا واورې د کارو، دلته به داسې نه راځي. د دې مالک، د دې مالک دا ولس دی، د دې نعمتونو مالک دا مولانا فضل الرحمن دی، او دغه سپین ږیري دي، که چا سره زر په کار دي راشي د دې کام سره معاهده وکړي، کله چا پټرول په کار دی د خټکو د دې کام سره معاهده وکړي، کله چا د سوات د مرود په کار دی د دې کام سره به معاهدې کوي، د دا غلو سره به نه کوي، دا غله نه زموږ نمایندګان دي، نه موږ پرېږدو، او چې مولانا فضل الرحمن او تاسې پرې سره وکړي. مولوي صاحب غټه خبره بد کار دی، ناروا کار دی. زه په ایمان، زه په ایمان امر وکړه ملګري، دا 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 شناسه ته یې امر وکړي، دا د جان صاحب حکومت که دغه لغړیانو په یوه میاشت کې د بېخه نه وویو زه سیاست پرېږدم، زه سیاست پرېږدم. دا څه بلاوې دي؟ دا خواران د کومې خوا دي؟ بیا چې ځانو موږ لیونۍ نه یو. مولانا فضل الرحمن صاحب د ازادۍ مات شروع کړی، څه وایي مولانا فضل الرحمن صاحب؟ مولانا صاحب فضل الرحمن دا وایي چې دلته یو آئین دی، په آئین کې د هر ادارې چوکاټ معلوم دی، د پوځ چوکاټ معلوم دی، د عدلیې چوکاټ معلوم دی، د پرس چوکاټ معلوم دی، د سیاسیانو چوکاټ معلوم دی. په دې آئین کې لیکلي دي چې انتخابات به کېږي، د ولس د انتخاباتو په نتیجه کې پارلیمنټ دا به د طاقت سرچینه وي، دا به دا ګردې ادارې به تر دې لاندې. دلته زموږ خلک اوس نومې اخې بدي کوي، خلک وژني. زه آیسا یم، زه ایما یم، ته آیسا یې، ته ایما یې، زنده باد. خدای دې تا ته دومره طاقت درکړي چې ته در سی آی ای زورور شې، خدای دې دومره طاقت درکړي چې ته د اسرائیل در ایجنسی در موساد زورور شې، خدای دې دومره طاقت درکړي. لیکن په سیاست به کار نه لري، دا ستا کار نه دی، دا رباب ته نه شې وویلی، دا رباب ستا کار نه دی، ګزاره کوه. وای کرپشن دی، کوئی کرپشن دی، در دې لوی کرپشن چیرې دی؟ په پیسو پاکستانۍ رانیول، په پیسو پاکستانۍ رانیول، د هغه وفاداران یې رانیول، هغه اخیستل، بیا هغه د مرکزي اسمبلۍ ممبر جوړول، بیا د هغه سره وزیر اعظم جوړول، دا کرپشن نه دی، نور څه شی دلته دا نه شي چلېدای چې کم سړی خرڅېږي هغه وفادار دی، چې کم سړی وفاداري بدلوي هغه وفادار دی، او چې کم سړی وایي کاکا زه د خدای وېرېږم، د خپل ولسه شرمېږم، زه نه خرڅېږم، دا غدار دی، دا نه چلېږي. دا اوس دا کوم شی روان کړی دی چې آی ایس آی، ایم آی، انټیلیجنټ ایجنسیانې دا د دې سره به یې د دې تر لاس لاندې به یې با پاکستان چلېږي. او زوی مړی چې خورې خوري دې خارو ډک،
سوویت یونین، سوویت یونین میں یہ تجربہ بری طرح ناکام ہوا. سوویت یونین میں کوئی بھی آدمی کے جی بی کی چینل سے گزرے بغیر نہ وزیراعظم بن سکتا تھا، نہ صدر بن سکتا تھا، نہ آرمی چیف بن سکتا تھا، نہ فلانا بن سکتا تھا. سوویت یونین میں یہ تجربہ کہ جاسوسی اداروں کی مرضی سے حکومتیں بنیں گی، یہ مضبوط ہوں گی، پھر پیچھے سے کمیونسٹ پارٹی اس کا دفاع کرے گی. یہ تجربہ سوویت یونین میں بری طرح ناکام ہوا. سوویت یونین کے آرسنلز میں، یعنی اسلحہ خانوں میں، آج بھی اتنے ایٹم بم، اتنے ہائیڈروجن بم ہیں کہ اس دنیا کو دو دفعہ تباہ کر دیں. ان تمام بموں کے باوجود سوویت یونین کی لیڈرشپ اس کو دیکھتی رہی اور سوویت یونین سے کم از کم 16 ملک آزاد ہوئے. ہم ریکویسٹ کرتے ہیں، بالکل مولانا صاحب نے ٹھیک کہا، جو جرنیل، جو اسٹیبلشمنٹ کا آدمی آئین کو مانتا ہے، اس کو مولانا صاحب پہلا سلوٹ کرے گا، میں دوسرا سلوٹ کروں گا. جو اسٹیبلشمنٹ کا آدمی، جرنیل ہے، کرنیل ہے، آئی ایس آئی ہے، ایم آئی ہے، جو آئین کو مانے گا، یعنی آئین میں لکھا ہوا نہیں ہے، پاکستان کے اکابرین کا لکھا ہوا ہے، جو آئین کو مانے گا اس کو ہم سلوٹ کریں گے. کہا جاتا ہے یہ ملین مارچ والے یہ خارجی ایجنٹ ہے. بابا خارجی ایجنٹ، یہاں تو سب سے بڑا سوداگر انگریز آیا تھا جو ہمیں بہت کچھ دے سکتا تھا، جسے ہم بہت کچھ لے سکتے تھے. ہم اس مدر وطن کو بیچنے والے نہیں، ہم اس کے دفاع والے لوگ ہیں. ہم اس کو دفاع کرنے والے لوگ ہیں. آزادی مارچ اس لیے چلا ہے. ہم بالکل مولانا نے ٹھیک کہا، پاکستان ہمارا ملک ہے، یہ ایک رضاکارانہ فیڈریشن ہے. اس میں پشتون، بلوچ، سندھی، سرائکی اور بلوچ اپنے اپنے پنجابی اپنے اپنے علاقوں پہ آباد ہیں. آئین میں لکھا ہے کہ منتخب پارلیمنٹ ہوگی، کوئی مداخلت نہیں ہوگی الیکشن میں. یہ میرا دوست ہے جان صاحب، یہ نماز بھی پڑھتا ہے، شریف آدمی ہے، نماز بھی پڑھتا ہے، روزے بھی رکھتا ہے، اس کی داڑھی بھی ہے. اس کو جا کے کوئی شریف آدمی قسم دے دے کہ کا قسم، یہ تیرے حکومت زر اور زور کے زور پہ آئی ہے، زر اور زور کے زور پہ آئی ہے، یا واقعی نمائندہ حکومت ہے. وہ ہنسے گئے، یار میری جان چھوڑ. کسی جرنیل سے پوچھو کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ کیا ہو رہا ہے. خبر ادارا جزان ہوں، یہ پاکستان بھی پاکستان کی وطن بھی جہانی طور دا پشتان دا نسل کشی دا افغان دا نسل کشی پروگراموں روان دی. مجھ مطالبہ کہوں داخلہ متحدہ تھا، قرآن کریم کی تصور علماء تو قرآن کریم کے علاوہ اقوائی قد مسلمانان ادوے ڈلی پر جنگ سراختا سوے تاسی گواش ہو کئی ورسے اور بیا غنو تک شیر دی بیا قدر معلوم اسوا چی دا گرم دی اور دا ندی گرم گرم سر جگڑا ہوتی فقتلو دلہ سے ونسی اور بیا پیسر پر دغور ہوتی. سلویس کا لکیلی پا افغانستان کی جنگ دی اسلام زمز گواش نکی، امریکہ نکی، یونائیٹڈ نیشن دے نکی، اوکم متحدہ نکی. نو عزیزانو، مر با دیتا نظر ساتو او دا وعدہ بکو چی دخپل وطن، دخپل وطن دا نعمتونو، دخپل وطن دا ولس، دخپل بچان دا عزت دا پارا با چی سو قربانی فکاری اغا بکو. وقت المانده بی خلق دلو غرزی را غرزی بس منظور می خدای کبول کا، اللہ دی خیر دل پیش کی شر اللہ درے نارے دا توم دا راکی رو را عزیزانو. نعرہ تکبیر، لرف زور مرا، نعرہ تکبیر پشتونخوا، مولانا فضل الرحمن، آزادی مارچ، او نمنو نمنو داد غلو حکومت نمنو.